وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان ثم أتبعه بست من شوال كان كصيام الدهر كله أو كما قال. رمضان مبارک میاشت تیر شو، الله دې قبول کړي. او دا موجوده میاشت زموږ پښتانه د رکوټ اختر میاشت وته وایي، او موږ ورته عربی کې د شوال میاشت وایي. د شوال په دې میاشت کې دو سیزونه سنت دي. یو د شوال په میاشت کې نکاح او واده دا سنت. زمون عام خلقو کې دا رواج دی چې د دو اخترونو په میاشت کې به واده نه کې، او د دو اخترونو په میاشت کې به نکاح نه کې، او که چام د دو اخترونو په میاشت کې واده کو نکاح وکړه نو بس دا نقصان به یو دا به خرابېږي. زمون پښتنو کې دا ما دا خیالو چې دا به زمونږ د پښتنو کې 200 کاله مخکنی رواج را روان، او چې سوچ مو کو احادیث مو کتل نو دا پته ولګېده چې دا د حضور پاک د زمانې نه مخکې قصه را روانه. دا جاهلیت کې مرسم، جاهلیت کې دا یو رسمو، یو رواجو. دا اخترون میاس کې به واده نه کې، شوال کې به نه کې. د دې اصل مصدر اشاله ده او دا نقصان او یو شی ختمول او نقصانی کولو ته وایي. نه، حضور پاک رواجونه ختم کړي او دا ډېر رواجونه زمونږ ورې د دې ښځو د لاسه میدان ته راوړي. دا اکثر وایم یو د خدای او د رسول کتاب دی، یو د ښځو خپل کتاب دی. او زمون ښځې د نهي پر ورځ جامع چهارشنبې او د نهي جامې نینځي، وي دا سپېرې. د جمعې پر ورځ خو بلکل ښځې جامې نینځي، او جمعې پر ورځ که جامې وینځلې نو نقصان به پیښېږي. مې زمونږ طالبان خو ټول د جمعې پر ورځ دي، چاته نقصان پیښ نه شو. دا د ښځو رواج چې مړی وشي نو 40 ورځو پورې جامې نینځي. دا وی تبعی راځي، دا ټول ګناه ده. او چې کوم ځای کې مړی ولمبئ هغې ته بیا شمې بلۍ وي، دلته هغه د مړي روح راځي. چې کوم مړی د هغه روح د تختې له راځي، شمې بلو چې روح ته رڼی، نو په لاره تیاره ده او دلته رڼا ده، څنګه راورسېږي؟ دا ټول رواجونه دا ګناه ده. نو یو پکې د شوال په میاشت کې په دو اخترونو کې نکاح واده دا باغوی کاو. نو حضور پاک د عائشہ صدیقه رضی الله تعالی عنها سره نکاح د رکوټ اختر په میاشت کې وکړه چې دا رواج ختم شي. او بیا حضور پاک د عائشہ بیبي وادم د رکوټ اختر په میاشت په شوال کې کړی چې رواج ختم شي. نو د رکوټ اختر په میاشت کې نکاح یا واده کسو کوي او په دې نیت کې چې زم دا پیغمبر مبارک تابعداري کوم چې دا رواج ختم شي، نو دا سنت دی او دا ډېر لوی اجر او ثواب لري. بیبي عائشہ صدیقه رضی الله تعالی عنها سوي وی زمانہ بختور خذ بل نشتا، وی ډېر بختور وی خلک وی چې پر کوټ اختر کې نکاح واده سپیره دی. وی زمان نکاح واده دواړه پر کوټ اختر میاش کې شوی دی، او زمانہ وی بختور خذ بل کبا
ویزا آغا بختور خزیم چې حضور پاک زما سینې ته ډډه والی و زما په سینې خوا کې غیږ کې د هغه نڅا وتېره ویزا آغا بختور خزیم چې زما کوټه کې د دواړو جهانو مبارک سردار دفن شوی دی او ویزا آغا بختور خزیم چې آخر وخت کې زما د حضور پاک مبارک لاړې خدای یو ځای کړی زما سینې ته ډډه والی و او دې کې زما رور راغی عبدالرحمن هغه سره په لاس کې مسواک نو رسول الله مبارک داسې په شوق پتاو کاته نو زه پوه شم چې مسواک ته زړه کېږي مې د الله رسول مسواک ته شوق کېږي وی سر مبارک یې وړاقو نه نو ما هغه راواغېسته نو کلکو نو ما په غاښونو کې به چکونه ولګول زور مې ورکړ نرم مې که پوس مې که نو حضور پاک له مې ورکړ نو هغه داسې ښکلې مسواک ومږه داسې ښکلې چې په جون کې دونه ښایسته مسواک ته نه ومږلي نو بیا یې ما له راکړ نو چې راکړه نو مې دا خو د حضور پاک د لاړو مبارکو لون مسواک دی نو ما زر په خپله خوله کې ووام او لاړې مې تېرې کړې وی زه څونه بختوره ښځه یم چې اخر وخت کې زما او د رسول الله مبارک لاړې خدای یو ځای کړي او واده او نکاح مې په شوال کې یعنی هغه وخت کې جاهلیت زمانې هغه رواجونه بعضې خلکو به دا زړه نه اخېسته چې او خو دا خدا چل کېږي او دا خدا چل کېږي او دا خدا چل کېږي نو یو ودونه د رکوټ اختر په میاشت کې ونکاح دا سنت شو چې دغه نیت دې پکې وي ډېر لوی ثواب نمبر 2 شپږ روزې په دې میاشت کې نیول دا ډېر لوی ثواب لري نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې د رمضان روزې ونیولې د رکوټ اختر په میاشت کې شپږ روزې نورې ونیولې کان کصیام الدهر کله دا د چول ک چټول عمر روزې نیولې څومره لوی ثواب علماء لیکي وې ډېر روزې د رمضان وي او شپږ دا شوې نو 300 شپې نو شپږ ډېر شوې نو دا یو نیکی بدل الله په لس ورکړي نو چې شپږ دې په لسو کې ضرب ورکړي 360 ته جوړېږي دا میاشت شي 360 د ټول کال ورځې خیر دا خاصه علماء خپل هغه وجه ویلې ده رسول الله مبارک خبره دا سیده چې وي شپږ روزې دیونی ولې روزه رمضان نه پس لکه چې ټول عمر دې روزې نه اوس ټول عمر روزې په یو روزه سره سونه نفلی روزه چې یو ونیسي نو علماء لیکي نبی علیہ السلام فرمایي حدیث ته مشکات کې شتا چې د نفلی اوی روزې په برکت باندې الله پاک انسان د دوزخ نه دون لري کوي لکه د ځمکې اسمان مینس کې چې څومره فاصله ده یو روز و یو روز دون انسان د اور نه لري کوي یو روز دومره لکه د ځمکې اسمان مینس کې چې څومره فاصله نو چې ټول عمر روزې ونې سي څونه پیدا شو یو دویم رسول الله مبارک فرمایي وای چې په دې حیواناتو کې یو مارغه دی قاغه وته وای او قاغه حیات الحیوان لیکلی دی چې د دې ډېر لوی ژوند دی د دې د زرو کالو پورې ژوند شته زر کال ډېر شي نو وی چې دا د خپل جال نه بچي پاسي او پر شروع کی او تر مرګ پورې یو شان پروي دانیل او خوراک لدا کوزه نشي نو چې دې څومره پرو نو دومره به رب العالمین د یوې روزې په برکت د جهنم نه لري حضرت سفیان الثوری سفیان ابن سعید ثوری دوی محدث امیر المؤمنین فی الحدیث په حدیثو کې بادشاہ دی بادشاہ او د دې ټولو امام بخاری ترمذی ابو داود د دې ټولو په استادانو کې هغه خپل واقع په خپل وای په مکه مکرمه کې هغه زمانہ کې خودم را راشنو چې دا اوس کم راشتي یو مسافر کسو هغه سره می تعلق جوړ شو بس نو هغه یو دیو
یو ځای بم طواف هم کوم، یو ځای بم ناسته کول، یو ځای بم روټۍ خوراک کو، زاغی غریب سنو. او سفیان ثوری خو لوی محدث دی صاحب، څنګه محدث دی؟ عبداللہ ابن مبارک وی ما په خوب کې ولید. عبداللہ ابن مبارک امیر المؤمنین فی الحدیث دی، دا حدیث و بادشاہ. وی سفیان میں په خوب کې ولید د مرګ نه پس مې الله د سره سوکړل څه حال دی دی. وی د رسول الله مبارک او داغه د صحابه په میاس کې ناشته هغه خواله خدای رسول. او عجیبه یو امیر په خدای مهربانه کړ. امیر هغه ورته سفیان ثوری سے زبط تعالی روزانه یو جوړه جامې را لګم باچه او دا بل جوړه دی بس روزانه به یو نه به جوړه چی. هغه زمانه جوړه انسان وي دا څه باندې ویل که زمونږ دا یو لنګ به ور پرتوک په دې باندې یو به صدر د کمیس په دیتا د درځي او د ټیلر د ګندلو ضرورت به پکې نو کله خلکو کمیس سمچو ولنګ به عموما چاو. نو هغه امیر بس سفیان ثوری صاحب له پکال کې 365 315 پیته جوړه را لګلې 315 نو چې دبا یو جوړنن واچولا او سار به دویمه اچولن غړم به خیراتی چاله ورکړه. طالبانو کارم پکې جوړو 315 جوړې به پکال کې چولې. امیر په خدای مهربانه کړو، الله پزله کې واچي. د بعد انسان پړه کې خدای واچي چې د نیک سړي سره مدد وکا او کیو سره مدد. هغه سفیان ثوری وی د غیلک سره مې تعلق دوستانه وی چې نا جوړه شو غړي وی مې تیمارداري وکړه علاج ملا چې هغه وخت کې سو خدمت مې وکړه. وی ما چې الک استغ بیمار او جند او مرد الله لاس کې دي سو وصیت وی چې بس وصیت مې ده چې ځکه لمرشم نو یو مال غسل لاګ خپل. دویم دا چې ما دفن بکې نو ما به قبر ته متخته کې. او دریم دا چې کله زما د قبر نه خلق خوارشي نو تبه لګ نه دی تبه زما قبر ته لګ سات ناشته ور ډېر ګران کار دی. دا مرګ نه دی، دا ډېر ګران کار دی. سړی چې د مرګ په لار یو ځل ور روان شو کنه نو مخکې ډېر زیات شپولونه دي او غنی دي او چکړې خزا بچی مال دولت هر څه پاتې دي. نو وی مال به کینې به ولې به کینې وی مال به فرشتې راځي او مانه به تپوس کې رب دې څوک د رسول الله صلی الله علیه وسلم متعلق به تپوس کې او د دین اسلام متعلق تپوس وکېږي. نو چې تر اعتبار ناشته نو زما به لګیو پټه اونس پیدا شي چې د جوابونه به خدای پاک مهربان شي ټیک مو. حضرت سفیان ثوری فرمایي چې دې غریب وفات شو. چې وفات شنو ما ولا غسل ورک. دا مسله یاد اوساته غسل بهتر دادی چې هر انسان له خپل بچي ورکړي یا خپل لور ورکړي. دا بهتر دی. ولې زمونږ په وطن کې یو رواج دام دی چې مړی وشي نو یې ورشه پلان کی دا आवाज کې پلان کی دا आवाज کې ټول د قام قبيله خلق راغون کی الکه دا اول دا د واده رسل دا دې په پالنګ خېجويس څه کوي ټول براغون کی اور پلان کی ماما جی نشته ور شام راو الکه پلان کی اترور غزوی مې نشته ور شام راو. خدای پاکه د خپل پلار عورت خلکو ته خې د خپل پلار وجود دنیا ته خې دا څه کوي. مړې پدری کا سلام بولی کېږي بس یو کس مګي بل کس توبه چي او دریم کس سره مدد کې چې خي طرف ته وګس طرف ته اړې راړې سره بس خبر اخلاص نو درې کسان خپل نو سه شو رور شو وار شو زوي شو بس غیره ولا مې نه کې څه دمړي لمبولو ها وخه دمړي لمبولو چل وی خلکو ته ها زمون خلک وی ورشه استاد جیراواله چې مړی ولامبای استادانو باندې مړی ونه لامبای او مولیانو دغه خپل طالبانو ته مچ ګورې پام کوي چې د مړی لامبول لاله نشي
نظام سره بل سي په جون کې تعالی د لمبولو کم چل دی هغه د مړین دی کنه یو شان ثواب دی په جون کې چې څنګه نو جون کې چل دی په مرګ نه پس چل نه دی لمبول سری د مړی په تخته باندې واچي جامې به دی وبس په عورت د پاسه به یو ټوکړه واچي عورت د پاسه او بهتره دا چې پاګه ټوکړه د پاسه سي لګمالو چې خواره کې دغه چې ټوکړه لمده شي نو بیا ته عورت ښکای لګمالو چې د پاسه واچوا د دې کونډو نواله تر نامه پورې په استاد راوچا او د پاسه په لګمالو چې کېدا چې کدا لمديږي چې وجود یې دنه نه ښکای لوټه براواله پاغي بولا غلې غوندې نرم باندې ولاو غټه استنجاو بیا به کسوړه لاس ته واچي کسوړی او یو کس پر توبه چي نو به وله خپ آسان استنجاو کې په دې خېټه بناري غوندې لاس ولا راکاږي نری بعد وخت خېټه کې شي ویوزي نو چې هغه ختم شي دا غي نه پس دي چار دام بوله خله کې بوله پټي غوندې بوا چې خله نه واځيږي او په دې ګوته به لګوم هغه دا استنجا کسوړه بلره کې بل بواچي بیا به ولا پوزه کې نری غوندې ګوته وې بیا به ولا مخ وینځي څنګه چې بیا خیلاس بیا ګسلاس په سر به ولا مسو کې او خپې به ولا لاندې وینځي دا چاره ده هغه نه پس بسو کې درې ځله به غسل ورکړي بهتر خدا دې چې او بو کې د بیرې پانې واچي او لکه کافور پکې واچي خو زمون خلک هغه د بیرې پانې او کافور اوس نه استعمالي د هغې په ځای صابون استعمالوي نو یو ځل سر به ولا ووینځي صابون سره نو دوباره به په واچي چې پات شي یو ځل به په اوبو واچي چې لون شي نو په دویم ځل کې به صابون او په دریم ځل به په خالص اوبو واچي چې صابون دلار شي دا شو بیا به سره یو کس په ګس طرف کې نو اخر طرف ولا وینځي درې ځل او په واچي یو ځل صابون بیا به ګس طرف ته فی طرف ته ورواړي نو ګس طرف ولا بیا او وینځي بل بنان دا مړی لمبول دغه سری بیا به ولا کفن ورکی دا ګورې زما د اخبار خبرې ذهن ته واچي جرینګي بنا جوړاوي په خپل مړی آیا به ولا نه له قسم دې ګورې باز خلک دي مولیان نه دي خدا د مړو لمبولو بلد خلک دي دا مړی لمبي غاسل وته وي فقها وي چې کم هغه غاسل دي چې هغه کاروباري غاسل دی مړی لم دی د پسې مونږ مکروه دی ټیک دا مړی لمبولو کې ثواب دی مونږ خدا نه وایي چې پکې نشته ډېر لوی اجر دی ډېر لوی ثواب دی خو چې داغه د لمبولو څوک ني نو شریعت وایي اسنه څوک دې کرکونه کې نو ته بیا لمبولو ثواب دی یا زنانه داغي زنانه غریبانه نه او په لکه کمزوري نو خپل مور خور نشي لمبول نو که یو دریم ګړې زنانه او هغه لمبي الله بوله اجر او ثواب سفیان ثوری رحمت الله علیه فرمایي غسل میں ورک کفن میں ولا ورک چې کفن میں ولا ورک لاړو جګل خبرم ولو کنيستو جنازم په حرم مبارک کې وي دفنم خلق لال رخصت شو دی قبر سره خوا کې لکه ناستم در د وصیت دی زما مرګره دی مسافر دی وې دې درمیان کې زما سترګې ورله چې سترګې ورله هغه مسافر مرګره مړې هغه په خوب کینم او یو خشته باغ دی او یو چمن دی پاغه کې چکرې لګي ما وتوي الله سره سوکل وې سفیان بستا ته مې سجدت نشتا زکه ته زینو ځه زه خدای پاک نیک پنه غ جنت ته رسول دا کم چمن او باغ چینه دا جنت باغ او چمن وې ما دې په خوب کې د پوسو کې دا پسا عمل سدي کړي چې الله دا دونه مهرباني در سره وکړه وې ما په خپل جون کې د رکوټ اختر پمیاش کې د شوال پمیاش کې شپږ روزي ندي پرې خدامه همیشه نیولې ما ته هم دقه ویلي چې دا د شپږ روزو برکت ته پاغي مونږ خو نیک پنه غد جنت ته دی نو دا شپږ روزيونه ښه حکمت پکې څه دی حکمت پکې دا دی چې د رمضان غدیر شو په مونږ لازمه اخو کله خو کبدو مونږ بنیولې کم نه نیولې نبي ابا الله پکې دا ډېر لوی مجرمان برانه جوړېده اخو بمخا مخانی ولې نو مونږ چې دا نیسو نو مونږ الله تدا خبر ښکارا کو الله
اس داغه نه پټ نه دي او د خپل سوچ مطابق یا الله تارا باندې غدیش روزي یا یو کم دیش فرض کړی وي او همونه ول څنګه پنه د په خوشاله مله د روزي د رمضان 13 شو د په خوشاله او د خوشاله دو نه خمیداد چې او شپک د خیراتی نور مرپسې نه کله پاره خوشاله نوم دا به منه نه ولی هغه باندې خوشاله یو شپک نوري لکه مثلا یو سړی تراولي مزدوري ده او دا هغه 2 وجو پورې کاری او ته چیرې 2 بجو پورې کارو که خدا مزدور غریب تنگ شي ویني ا مزدور د تسوي وې د نیم تا 2 بجو پورې ستا ټیم او امید لو کو یو 2 غنټې ر لزیاتی د الله په نامه کو کار تبا باغش باغید بدون نه خوشاله لکه په دې کې سونه خوشاله ولی امالک وې د کې اخلاص ډیر زیات دې ستړي دی بیا مال کار کوي د قرنګ رب العالمین چې د شپږ روزيونه سي نو الله به یو ګره د ما بنده کنه ادمه چې په پوره وی قرض اخو به خامخه د نور په سجیاتی نه نو الله په ډیر خوشاله نو ان شاء الله العزیز څومره مرګري چې بیمار نه باز په بیماران نو د شوال د شپږ روزيونه سي ها ان شاء الله وای او زما دا بیان دا زنانه او تورسه زنانه په عبادت کې ډېر زیاتې تکړه چې هغه مونږی تاسو بم ثواب وشي او دا غیب هم ثواب وشي او دا شپږ روزي په کومه طریقه نیول بهتر دي نو زموږ بعض علماوی پر لپسیونیس لیکن راجح قول دا دی رسول الله صلی الله علیه وسلم د صيام داوودی صفت کړي د داوود علیہ السلام روزه بسنګ وی واور دې ته روزه وی یو ورځ به روزه وا یو ورځ به کوجا بیا به یو ورځ روزه وا په بل ورځ به کوجا بیا روزه بیا کوجا دا ګرانی می وجودم په مضبوطی ځکه چې یو ورځ کوجا شنو خوراک سړی په طاقت منشي او دا یو شان روزه ثاني او دا چې پکې وقفه کې دا لګرانی کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای الله تدیر خوخ روجی د داوود علیہ السلام روجی کان یصوم یوما و یفطر یوما یورز به روجینی ول یورز به روجننی ول نو بهتر ادا چې دا شپک پدا سه انداز اونې سي چې نن دی روجی او سبا کوجا بیا دی روجی او بیا دی کوجی دا سيونی سي ان شاء الله او که بچا د رمضان روجی پاتی قضا په پاتی نو که ډیر دا سه په تکلیف کې او لک خشوي نو یریږي چې څنګه مړ نشم نو بیا خو قضا کړي ادي مخکې او کنه صحت بالکل برابر شوه دی نو هغه قضا خیر دی په بل میاش کې بیا نه وی شي دا شپږ روزي دی ولې مخکې ځکه دا شپږ د شوال په بل میاش کې هغه فضیلت نه لري دا خو د شپږ روزو متعلق خبره شوه ان شاء الله ها شپږ روزي زمون په دغه کې دا باباجي د خدای پاک زمون غوونه او بخي هغه به ډېر زیات بیانول خلکو ته چې کوي هم به دا تقریر کوي نو یو ځل محمد سید جی صاحب نے ملو بخي او پختون کا کاو دا ټول وس خدا بخنی دی رب العالمین دې ټولو بخي نو هغه جران دینا اورول نو پلا را روانو نو ایمو ته چې پلان کې دا سکه یره وی هغه د خدای روجیم نیولې دي خدای مولوی صاحب غپاتې نو صغیر غوړکو یا غونی نو روجه ټوله د خدای دی د بندنی عبادت به الله لکه بندنه باندې او مطلب دا چې هغه په ډیر زیات په جنازو کې او په جمعو کې او په عام بیانونو کې ډیر زیات ترغیب ورکاو چې دا اونې سه نو دا خلک ټول تقریبا ورسره بلل نو دا شپږ روزه ان شاء الله العزیز ټول بنی سیخه ان شاء الله او زنانو ته موای زنانم دا شپږ روزه ونیس بل خبرم دتاو بل د ژوند او مرګ هیڅ پته نه لګي څنګه دا مسافر مرګري وفات کېدو نو په ځل کې یو یارا ځکه او سفیان ثوری دی ماته په قبر خوا کې کېنه نو ځل کې د مرګ په وخت کې مرګ خو نه دی معلوم او هر وخت کې په دې خپل ځل کې یو یارا راوستل پکار په دې خپل ځل کې یو hebat او یو یارا راوستل پکار د دې متعلق یو حدیث کې راځي نبی علیہ السلام مبارک د یو صحابي ته پوښتنه
چې ورغه نو هغه د مرګ په جاله کې وغلی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تاسو کیف تجدوک ځان څنګه مونږ دی وخت څه حال دی اور د سوي وی دا الله رسوله دی وخت کې مې یو د ګنا نه پزړه کې یې ډېر زیاته پرته ده الله نه یریږي او پدې یریږي او دویم مې دا الله د رحم امیدم د چې الله برا باندې رحم کوي رجا وته دا دو سيزونه نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل وی په دې وخت کې چې دا کوم انسان پزړه کې دا دو سيزونه راشي یو یرا چې ما سره به الله سکه مخکې قبر دی ځان کدن دی او بیا ډېرې قصې پسې دي الله به سکه چې دا یره راشي او دویم تمه په زړه کې راشي دا الله د رحم چې که زه ډېر زیات ګناهګار یم خو زمونږ رب ډېر زیات مهربانه دا دوه څیزونه چې راشي بس دا رده د کامیابۍ نښه ده. رسول الله مبارک فرمایي وایي چې د کوم څیز نه یریږي د هغې نه به خدای بچ کړي او چې کوم څیز ته تمه ده الله به ول هغه ورکړي. نو دواړه څیزونه به په زړه کې ساتئ هم تمه د خدای د رحم هم یم. مولانا نبی جگر صاحب د خدای پاک وبخي وی دکان کې ناستم پکور سے هغه بالا ماړه کې یو دکان کې دا میډیکل سٹور کې بناس کله به مونږ ورلو سره به کېناس وی په دکان کې راغه خاص کورسه وی دې کې یو ملنګ باندې سړی راغی دا تور جامې چولې دی او سیخ دی وسره دا دې کونټه وسره سیخ وږي څنګه راغی وی هغه سیخ دې زمکه دا سره وبراو یو شلنګ یې نه ریخلې ما ته چې هغه بجلی ګرته مې چې خدای سړی په سب جنجال ورګ په منګه راشيرات تک نه وای دا څه په مصیبت و رہی هغه چې غټ سیخ دی وسره اوس مکه ټک ورکو دا څه په غوسه کې بجلی ګرته مې چې خدای بلا نه مخلاص کې دا څه په جنجال وړې نو هغه وی بس غلو شم نو ګوره ته ټول عمر خلکو ته جنت خبرې کې جنت دی او جنت دی او جنت لبه دی او جنت لبه دی په لګو لګو خبرو خلک جنت ته رسې اوس د قره د دوزخ نه عالم او دا سیخ مې پکې واو سمې غرغنده کړې دی او که بیا دې وصل تش د جنت خبرو کو د دوزخ ته ونکړه دا سیخ تل په خېټه کې در باندې چې بابا توبه معافي دواړه وکړو. قرآن شریف کې رب العالمین یو خوا د جنت ذکر کوي بل خوا د دوزخ ذکر ورپسې بل آیات کې د دوزخ ذکر کوي ورپسې د جنت ذکر کوي دواړه کوي. دې کې څه فائدہ را چې دواړه د جنت او د دوزخ ذکر کوي دې کې دی چې د جنت خوشحالو ته اتوره او د جنت خوشاله هغه ته زدکه مستاب جنت او د الله نعمتونو ته شوق پیدا شي او خوا کې وسره د دوزخ ذکر کوي دا ولې دې لپاره دوزخ ذکر کوي چې ستا په زړه کې یره پیدا شي. یا بعض خلک خوب وویني ډېر خلک موږ ته وایي یاره چې بیګا مې یو ډېر خطرناک خوب لیدی. څنګه خطرناک؟ په خوب کې مې د محشر یعنی د حساب کتاب میدان ولید یاره په خوب کې مې دوزخ ولید نو یریږي غریب او رپیږي دا خطرناک خوب نه دی. ګوره دا ښه خوب دی په خوب کې چې د دوزخ ولید او د الله عذابونه دی ولیدل دا ډېر ښه خوب دی. دا خدای پاک تا ته ښایي چې ته برابر شي پړه کې د یره پیدا شي او نیکي شروع کړې. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه راغ خپل خور ته حضرت حفصه رضی الله تعالی عنها ته ام المؤمنین وی حفصه بیگم یو خوب له ډېر خطرناک دی ویری وی څنګه وی دوه وی دوه فرشتي رالی او وی زه د لاسونه وم بویتلم او چې څنګه بوتلم نو یو کند د لوی کوي دی او اور پکې بلیږي دوزخ او د دې دوزخ د دې کوي په دې سر باندې یو دوه لرګي دي دا څه خختي دوه لرګي وی زه بوتلم وی ما ته دوزخ خو لر یریدم وی ما ته چې ما یریګا وی ټول د دوزخ علامې راتو خولې مې ولیدلې
حضرت حفصه رضی اللہ تعالی عنہ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا خوب بیان دا الله رسول زمارور دا سے خوب لیدل عبداللہ ابن عمر حضور پاک کو فرمائے وہ عبداللہ ابن عمر خسڑے دے انه رجل صالح خو یو خبره وتاو کاروان چې د شپې تهجد شروع کړل ډېر خسړې د شپې تهجد شروع کړل د شپې مونږ ډېر خبر بس عبدالله ابن عمر تر مرګ پورې تهجد پرې نه خاوځل نو تهجد په خپل خشه دی لیکن جهنم لیدل دا څه خطرناک شی نه دی یا په خوب کې ما په خپل یو ځل جهنم په خوب کې لیدل هغه دا قصه ده ته کوم یو لوی میدان دی غټ د حساب او کې کتاب نو هغه میدان کې دا دوزخ کاری نه خدا کنټینر تاسو بلی دی کنه کنټینر دا کوټه شانتی وی دا سامان پکې دی دا سه یو کنټینر غوندې شی دی آی کې پټه لګېدلې ده پټه لکه څنګه چې د غنو په دې مل کې پټه لګېدلې ګری په ورو ورځي یا تاسو له خدای پاک حج عمره لبوزي نو الته کې بیا دا پټه لګېدلې سامان په خلک ورچي هغه پټه سامان وړي نو اوس هغه دا پټه ذهن کې برازي خو مې دوزخ نه لیدا او په دې کنټینر کې یو پټه ده ادا سي په منډه تیز روانه ده او دا پټه د کنټینر په دې ویخ کې دا څه توشه وي ده هغه اخوا دا څه غلې غوندره توشه وي ده او دا کنټینر دا لار د مچو د نمبرو جالي دی پکې وډکه ده او فرشتي لګیا دي یو کسرانی شي او په دا پټه ورغورځي او دا پټه باندې چې وره پته زه پټه الته لاله شو به داسې لاله شي زم اخوا دوزخ ته ورځيږي داخله کسرانی شي او دا مچې نمبر په بنګيږي او دا یو کسرانی شي په پټه ورغورځي او پټه دوزخ ته وړي پټه ورغورځي دوزخ ته وړي خوا کې کاندتا ما ډېره موده مخکې دا خوب لیدې خوا کې یو کاندتار دی او دا هغې کاندتار نه پورې غاړه سورې دی دا الله د عرش سورې دی او هلته علما ناست دي ډېر علما محدثین پکې مې ډېر ولیدل څو زمانه یې خو زموږ باباجي مولانا شهزاده صاحب رحمت الله هم پکې ناست دي او نور هم دي نو ما ورمنډه کړې مولانا زکریا صاحب رحمت الله علیه دا څه قسمه خلک ناست نو ما ورمنډه کړې په کندهار کې داسې لږه لار و ما ورمنډه کړې نو ما باباجي ته وی موږ ته باجي ګل وی ما وی هغه پلان کې ورغورځو پلان کې ورغورځو پلان کې ورغورځو وی دلته تکین په دې کې ګوته مو دا الله کار دلته کې نه موږ سره دې ګوته مو نو زمارونو دوزخ په خوب کې لیدل یا د الله عذاب سړی پر کې ویری او جنت په یو ځل لیدلې مې په جنت کې په خوا په دې پیښور کې را وېسپا دغه نه دی را رکشي اوس خدا نور دی کنه دغه والا دا تیز رفتار دا تیز رفتار نه په خوانه غا وېسپا هغه دغه وی رکشي به مې دغه رکشي دي او خلک پکې ناشتي او پاوا روانې دي په رکشو کې خلک ناشتي پاوا روانې دي نو الله تاسو مونږ جنت لبوت لیکي او الله د دوزخ نه مونږ له امان راکړي نو دا دوه کار سنت شو یو واده او نکاح د شوال په میاشت کې او دویم کله چې نیکړي نکاح او کویدنې کړي نو دا سنت جمدي کې ها نکاح وکړه او که څوک پکې نه ټیک دی او واده پکې کوي نو او دې کې سنت طریقه او الله شپږ روزه او دریم هر وخت کې بدله کې دا سوچ کول د خدای نه یره کول او د الله د جنت تمه کول په دې خبرو به اکتفا وکړو زه لږ بیمار یم نه جوړ یم او بس تبه مې پرون داسې کېږي لږ طبیعت مې ټیک نه دی خوله مې موچه نو مې د دې ملګرو سره ملاقات به مو وکړو او د دې خبرې به مو دعا وکړو رب العالمین زموږ په حال باندې رحم وکړي خدای د رمضان د روژې ټولې قبولې کړي الله په شوال کې د شپږ روزو توفیق موږ لره الله ته زموږ نه راضي شي خدای ستاسو د عذابونو نه مونږ یریږو مونږ د خپل عذابونو او د هر قسم آفتونو بلیاتو نه په امن او امان کې اوسه الله ستاسو د جنت او ستاسو د دیدار زموږ شوق دی خدای مونږ له جنت نصیب کړي او جنت کې ستاسو دیدار نصیب کړي
یا الله زمون ګناهونه معاف کړي. الله د رمضان ټول روزه کچې اعتکافونه کړي او چا ختمونه کړي تلاوتونه کړي ټول قبول کړي او دراتون کې رمضان او ډېر رمضانونو د نیو مونږ له توفیق راکړي. خدا بشیر جان مرګري دي انګونه راغلي دي الله دې ول خیر او برکت او عافیت ورکړي. ډېرو مرګرو په ټلیفونونو دعاګانې غوښتې دي الہ العالمین دې دعاګانې قبول کړي. او ډېر مرګري دوستان بار ملکونو کې دي غریبانان په دې جنجال کې مبتلا دي دا خپل دیرو کې بن ناستي نه کار شته نه روزګار. الله دې کار او روزګار برابر کړي او الله دې خیر او برکت ورکړي. زموږ په دې کلي کې بل دوه مړي شوي دي په یو خانه کور کې، یو دا حامد اجي صاحب دی ورور علمگیر او بل علمزیب کاکړ ورور حنیف وفات شوي دی. ډېره غټه صدمه او غریبانو ته دعا وکړي چې الله مغفرتونه نصیب کړي او رب العالمین وارثان له صبر ورکړي او نورم ډېر د ټولو له شفا ورکړي. او زمون والده صاحب هم لږه بیماره ده، تاسو کور کې هم بیمارانې الله ټول له روغ صحتونه ورکړي، الله شفا ورکړي. خدای کړي مجلس کې څوک بیماران یا په کورونو کې ټول له روغ شفا ورکړي، روغ صحتونه ورکړي او الله ته موږ د هر قسمه فتنو آفتونو ناګهاني شرقونو نه سره د بالا بچه په امن او امان کې اوسه. او پرون رښتیا په شرپاو کې زمونږ د مولانا الیاس صاحب د ورورو ایوب جان مولوي صاحب وفات شوی دی. پرون بیګه جنازه وه، دعا وکړئ چې خدای پاک مغفرت نصیب کړي او رب العالمین ټولو بچو له وارثانو له صبر. اخر وخت کې د الله په خولې دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله